بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. د افغانستان د اسلامي امارت د ریاست الوزراء اقتصادي مرستيال د کابینه د غړو د ملي پانګوالو او د دې غونډې د ټولو ګډونوالو په اجازه، دا چې نن د کابل ښار په زړه کې د شارینو د پارک د عمار افتتاح ده، او په همدې مناسبت باندې دا غونډه دایر شوې ده. دغه صحنه او دې ته ورته نورې صحنې کوم چې هره ورځ یو په بل پسې موږ او تاسو شاهدان یاستو، دا د نظام دپاره، د هیواد دپاره او د هیوادوالو دپاره خوشایند ده او له ځانه سره ښه پیغامونه لري. یا خو هغه مرحله وه کوم چې جنګونه، تفرقې، کرکې، نفرتونه، ځانځاني، دا ورځ تر بلې زیاتېدل، او یا دغه چې اوس د یووالي په طرف باندې موږ او تاسو ګامونه اخلو، او دغه رنګې د اقتصاد په برخه کې، د امنیت په برخه کې، د صحت په برخه کې، د تعلیم په برخه کې مثبت ګامونه اخیستلی کېږي، او موږ تاسو د مثبتو بدلونونو شاهدان یاستو. یقینا دا هغه څه دي کوم چې د جهاد له مزایاو نه ګڼلی کېږي، دا هغه څه دي کوم چې د ډیرو افغانانو امیدونه وه چې یا ژوندي دي او یا په قبر کې دي، اوس هغوی حضور نه لري، او دا هغه څه دي کوم چې د افغانانو آینده ورسره تړلې ده، او امیدونه یې د امیدونو سترګې دې طرف ته کږې دي. یقینا دا اوس د تبدیلیو راتللو سره په هره برخه کې یوه تبدیلي، څنګه چې نظام کې تبدیلی راغلې ده او نظام په ساختار کې تبدیلی راغلې ده. یا خو هغه څوک وه کوم چې دلته راوستلی شوي وه، او یا دلته اوسېدل یوازې د ځان فکر ورسره وه، هغوی سره نه د هیواد فکر وه او نه د هیواد د آیندې فکر وه. موږ او تاسو هغه صحنې هم ولیدلې وو، په رابطه باندې لیکنې وسولې، او تر ډېر وخته پورې به دغه څه چې د هیوادوالو نه به هیریږي نه، چې د افغانستان هر څه چور او تالان، او د افغانستان د خلکو هغه حقوق ضایع کېدل، او یا دغه مرحله کوم چې د فتحې او د ازادۍ نه رامنځته شوې ده، چې اوس الحمدلله موږ او تاسو د داسې یو نظام څښتنان یاستو چې په ساختار کې هغه خلک دي کوم چې د ملت له متن نه راپورته شوي دي، د ملت هغه درد باندې درمن دي، او د ملت له حاجتونو نه آگاهي لري، او هغوی د ملت خاصو تقاضو ته په خپل هر څه باندې ترجیح ورکوي. نو الحمدلله لکه څنګه د آزادۍ او استقلال په لاره کې نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کېدلې، دغه رنګې د وطن په آبادۍ او بیا رغونه کې هم هغه خلک نه ستړي کېدونکې هلې ځلې موږ په سترګو باندې وینو چې په کار باندې اچولې شوي دي. دا چې د ښه نیت باندې او په اخلاص باندې دغه جدوجهد او محنت جاري، د الله تعالی له لورې نه به هم نصرت او برکتونه وي. نو که چېرته موږ په هغه فزیکي مقابله او د اشغال په مقابل کې کومې مرحلې وي او محاذونه وه، نو د الله تعالی نصرتونه مو په خپلو سترګو باندې ولیدله. نو په دغه باب کې هم کوم چې د بیا رغونې خبره ده، د ودانولو خبره ده، د اقتصادي پیشرویو خبره ده، د الله تعالی نصرتونه موږ او تاسو په خپلو سترګو باندې وینو. نو دغه رنګې د پانګونې په برخه کې هم کامله تبدیلی موږ ته محسوسیږي.
ځینې هیوادوال خو په دې باندې به افسوس کوي چې یو تعداد خلکو سرمایه له دې ځای نه فرار کړله د افغانستان او یا څه خو د انقلابونو سره دا خبرې تړلي دي لکه څنګه دلته یو یرغل رامنځته شو د روسانو له لوري نه نو خو یو تعداد افغانان د یرغل په حمایه کې ودرېدله یو تعداد افغانان بیا هغه وو چې خپل ځانونه او مالونه او هر څه وقف کړل د یرغل او د اشغال په خلاف باندې هر څه نه تیر شول نو دغه رنګې په دغه اقتصادي تقابل او محاذونو کې هم طبیعي خبره ده چې د افغانان به په دوو برخو باندې ویشل شوي یا خو هغه خلک کوم چې سرمایه یې درلوده او یا یې لري او هغه د افغانانو حاجتونو ته هیڅ کومه اعتنا نه کوي هغه فقط د سرمایه د تحفظ په فکر کې ده او وهم اخیستی ده او راتلونکي خپل چې ده فقط په نظر کې نیولې ده طبیعي ده چې هغه به فرار کوي خو یو تعداد افغانان کوم چې د افغانانو په دردونو باندې دردمند دي او د افغانستان د آبادۍ د بیا رغونې د اقتصادي پیشرفت په رابطه فکر ورسره ده او دغه احساس ورسره ده دا کوشش ده چې د دغه بهیر برخه وګرځېږي هغه به که دلته یي هم نو برخه به اخلي که له بهر نه یي هم راضي به الحمدلله موږ وینو نو که یو تعداد تللي دي یو تعداد راغلي دي او د راتللو بهیر دا ورځ تر بلې ګړندی کېږي ملي پانګوال او دغه رنګ یې بینني پانګوال دا ځان دپاره یو بهترین فرصت ګڼي او دغه رنګ یې یقینا چې یو فرصت ده هم د نظام هم دغه خپل ترجیحات او اولویتونه دي ورځ تر بلې کوشش کوي چې د پانګوالو دپاره ښه سهولتونه برابر کړي دغه یو کوشش ده او هر ورځ په دې باندې اقتصادي کمیسیون کې او دغه رنګې د کابینې په مجالسو کې یو لغو مهمو موضوعاتونه دغه یي چې څنګه موږ کولی شو چې د دغسې متدینو او بافکر او بااحساسه هیوادوالو دپاره ښه زمینه برابره کړو ښه سهولتونه ور دپاره ایجاد کړو تر څو د دغه برخه کې یو څه پیشروی شاهدان موږ پاتې شو نو هغه خلک چې د هیواد په ورانولو کې برخه اخیستې ده او د هیواد دا اقتصاد یې خرابه کړی ده او هغه خلک کوم چې د اقتصادي برخه کې اوس برخه اخلي د هیواد په ترقۍ او اقتصادي پیشروی برخوال جوړیږي دا دواړه د الله تعالی په نسب باندې هم نه دي برابر د افغانانو په نسب باندې به هم نه برابر او تاریخ به دغه خبره په واضحو ټکو باندې را اخلي نو موږ زه په خپل نوبت باندې مننه کوم له هغو پانګوالو نه کوم چې دوی سره دغه هڅه او هاند ده چې کومه سرمایه لري دلته یې د هیواد په خیر باندې د نظام په خیر باندې او د آیندې په خیر باندې صرف کړي نو الله تعالی دې د دوی په ارادو کې د دوی په دغه نیتونو کې خیر و برکت واچي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.